خبر هم ورته نه دی اختار ما هم دا دی که د جنگ زیاتوي نو موږ د جنگ او د جهاد لپاره بالکل آماده یو موږ په جهاد باندې نه ستړي کیږو په زخمه باندې نه غمجن کیږو په شهادت باندې نه دردیږو موږ که شهیدان شوم کامیاب یو که په ستړي هم کامیاب یو که په جنگ کې هم کامیاب یو موږ به فاتحانه توګه کابل ته انشاءالله ننوځو Soldat. En route. J'attends.